جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. علماء کرام، طلباء کرام او عوام مسلمانان ورونو، الله دې زما او ستاسو ایمان نصیب وګرځي. چې مهنت کړه دې الله رب العزت ته هغه استادانو لا او هغه شاګردانو لا لوی روزه او لوی د خیر مقامونه ورکی. دنیا کې زما او ستا سره د ټولو نه لوی نعمت چې دی نو نعمت ایمان دی. ایمان او اسلام دا الله رب العزت دین چې دنیا ته را لېږلی نو د هغه رزې نه را لېږلی دی. د کومې رزې نه چې الله رب العزت دنیا پیدا کړه او انس و جن پیدا شو، نو د الله هغه ټیم نه یو دینو، یو نظامو، یو قانونو او اگر آتا د آسمانی وحی په صورت کې کله وحی خفیوا او کله وحی جلیوا. وحی جلی او وحی مطلوع کتاب د الله او وحی خفی او وحی غیر مطلوع اغا احادیث د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. خود دین اڑوان دے چھ سمرہ انبیاء رات للنو داغت طور طریقی با اللہ امت لسنت گرزولے او اخیر کی اللہ سید الانبیاء چراو لے گا. نو سید الانبیاء داغ طریقہ د ټولو طریقو سردار شوا. اول بنوا هغه د تمام انبیاء کرام سردارو. رب کائنات دین را لېږه او دین را ده. خو د کم وخت نه چې الله آدم پیدا که نو آدم علیہ السلام لا اللہ یو رز ورکڑاو. اللہ دا آغا روزن اعلانو که انی جاعل فی الارض خلیفہ، زب دزمکا کیو انسان، آغا انسان پیدا کوم لیکن آغا انسان دا با خلیفہ وی. آغا خلیفہ انسان لفظ د خلیفہ نا داغ مشرت معلومی دا و داغ چکرنو آغا مقام معلومی دا. داغی نڑوان دے دیزمکا باندے شیطانان پاتی شو، پیریان پاتی شو. داغی چکلا سرکشی ڈیرا شوانو آغا شیطانان اللہ ملائک راو لیگل او آغای در بدر کرو. آغا دی ازبرک شکل کے سچوغمو غیواچولا
اجوزان نے سزبر کو نشہ جوڑ کا اللہ خبوئی دو ویزا چی دے سکی لار بارا اسمان تو خطاو ملائکو کی زان لشکل دا غی شان جوڑ کاو سا سجدے مجدے کولے و پدے تمو چمالا ببیا مشریرہ کولے کی اللہ اعلانو کو انی جاعل فی الارض خلیفہ زایو خلیفہ او مشر پیدا کوم آ خلیفہ او مشر چکل اعلان دا شیطان غوگو باندے اولگید نو بس اغلم بشو مفسرین کرامو کی یو قول دام دے شیطان تا شیطان زکوی چه شطنا پمانا دا حرقاو دا یحرقو سر رازی سوزیدل او دے دا اول رزنا چه کلنا ربی کریم آدم پیدا کنو دے دا آغا ٹیم نیو لمب شویو او دے سوزیدل او نو دے وجه نور تا شیطان ہوئی اغوی طول عمر سجدی منگا اکلیو منگا تندیو مگل دے دا پارا چه منگ تبا مشری ملاو شی خبر بلشان شوا دا خو آدم راغیو دے مشر شو ناغ بغض واغستو اللہ وی ملائکو تا او سجدو لے آدم دا آدم سجدی تے س ضرورتو چه اللہ وی آدم تا سجدو کئی نا فعل الحکیم آد حکمت نا خالی نوی دا اللہ پاگے کہ لوی حکمت و اغا لوی راز ہو اغا لوی راز و لوی حکمت داو چه اللہ رب العزت شیطان خو اللہ تا معلوم ہو چه دا بغضی دے دا آدم سر زڑکی بغض دیو دیوز دا نمانی نو دد ظاہرولو دا پارا اللہ پرشتو تا حکمو کوئے اس جدول آدمہ آدم تا سجدو کئی یو خدا دنیا تا اللہ خودل چو گوار یاد ساتی اصل قیمتی انسان آغا دے اصل قیمتی مخلوق آغا دے چاگا انسانان دے و اغیل اللہ خواہشات و نفس پر کڑ دے آغا خواہشات و نفس سر سرا آغا زما غلامی بکینو دا گوار بیادا ہر چانا برتر گرزی دا ہر چانا برتر گرزینو یو اللہ دنیا تا دا خودل دوے میں دا خودل چی دا شیطان ظاہرو چی دے خلقو تو خینو اللہ وی او سجودو لے آدم سجدو کئی آدم تا سجدہ ملائکو کڑا خو ابلیسو نکڑا ولی ابا وستکبرا زان غٹو گناو داغ غٹوالی دو جنا انکاریو کوئی نکومی ولی وی زکنو کوما خلقتنی من نارن تا مالا را دو اور نا پیدا کڑ دیو دے تا پیدا کڑ دے دا خاورنا ز اور داغی ما دیوالا او دا خاوری والا نو زبدت صدقوم نکوم اللہ وی اوزم وی زا اس آغا ٹیم چوے اللہ وی اوزانوی اوزما آغا ٹیم دیو خبر کڑی واللہ تاوی مولت راکوی زدر میں کر نو ایک گوار اے اللہ ستا چکم انی غلار دا آغا دینی آسمانی چے تا کمرہ لے گل دیو آغا برازینو گوار یاد سادا لأقعودن لهم صراط وکل مستقیم آغا نی غلار دے اسلام کے بناستم او مانا بیوم نرازی دیتا ولا تجدو اکثرهم شاکرین اللہ یو بمانا دین اسلام تا نرازی او دین اسلام بمانا نقبلی ویزت زا او زم داواما چه فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ زما دین اسلام چه رازی او چا دا دیختا بیداری اکڑا نو آبا بے خوف او بے خطر گرزوم او دنیا کے باغل او لوی عزت او لوی جوانور کوم او چاچے آغا دین اسلام تکراو کا او داغے او نمانن نو آغلا بزائی جہنم کم سلسلہ شروع شوا ہدایت رات اسمانی پا
سورت د انزال الکتب کې کله کتابونه راتلل نو کله انبیاء راتلل او هغه انبیاء کرام رجال الدین او هغه د پاره الله چې دینو کتاب الله به ورکو دا دین راته دین اسلام حضرت آدم دا غنه سلسله شروع شو الله دین اسلام راولېګو حافظ ابن کثیر رحمه الله اغام ذکر کړي ابن جریر رحمه الله اغام ذکر کړي نور کتابنا شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ او دارنګ علامہ ابن قیم ذکر کړي چې دین اسلام دا دین د تمام انبیاء کرامو دا قانون راته او دا قانون را روانو دا غشان حضرت اللہ اکبر آدم ثانی نوح علیہ السلام چراغ ہیں دا عقائد بعضی کتابوں نوئی اول پیغمبر چدے نو دا آدم دے او بعضی وی اول پیغمبر چدے نو دا نوح علیہ السلام دے نبیا خلق کوئی اختلاف تی نشتے اختلاف یو خبر دا اول پیغمبر ابتداءً آدم علیہ السلام دے خو اول پیغمبر بعد الاختلاف آج دے نو حضرت نوح علیہ السلام دے اختلاف پیدا شو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکر کئی چی ارجی دا شل پیڑی چرا غلی وی دا حضرت آدم او دا نوح علیہ السلام پمینس کے دائی کی نور گناہو نو خوش شرک دائی کی نو دائی کی نور گناہو نو لیکن دائی کی دا اللہ دا دین او دا قانون نا بغاوت نو ٹھول دا اللہ تا دین او دا قانون چھ دینو آغا تابدارو او آغا منا دا حضرت نوح علیہ السلام زمانہ کے شرک پیدا شو دا اللہ دا دین بغاوت شروع شو دا دین اسلام رنبنے بنیاد چو آغا توحیدو اساس العقائد چاگی تا کتابو نوائی نو آغا اساس العقائد داغی مخالفت شروع شو داغی لازم نتیجہ داوا چی دا اللہ دا نظام اسمانی داغی مخالفت شروع شو نو اول پیغمبر بعد الاختلاف او حضرت آدم ثانی نوح علیہ السلام چراغے نو اغم دا چغوالی وا اغم داوی ما تا اللہ دا حکم کردے ان اکون من المسلمین چیزا دین اسلام او دا دین اسلام نظام راو اخلم او دا غی غلامانو نشم اغم ویلیو بیا چکلا آغا پیغمبر راغے چی یہود دعوی کئی داغا چی منگ داغا پیروکاریو حضرت موسیٰ علیہ السلام نو آغا ویلیو ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلو ان کنتم مسلمین کتاسو بروسا پا اللہ کول غواړی تاسو پا اللہ باندے اعتمادی ایمان مووینو بس آغا دے ایمان او دے اسلام مظاہرہ مدادا چپ اللہ بروسو کئی کہ مسلمان آنی ای قانون دے اسلام منی تاسو با دا آغا اللہ پس ذات باندے بروسوی او دا آغا غلامان بئی دا خبرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کڑوا ابراہیم علیہ السلام تالاوی اذ قال له رب اسلم اذ قال له رب اسلم اللہ دیوے اسلمت لرب العالمین ما دین اسلام پخوانا من لدے زب آغا فطرت باندے مو آغا غلام دا دین اسلام منقادم بیا دغا ابراہیم سے رب دانا کئی ابراہیم خپلو بچولا چور کئی نو آغا وسیعت کم چور کئی نو آغا دین اسلام ور کئی ووصوابہا ابراہیم بنیہ ویعقوب یا بنی ان اللہ اصطفا لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون ابراہیم خپلا دین اسلام پابند او داغی منقاد غلام او پاغی عرص برداشت کول بچو تام دا آغا دین اسلام او دا قانون وسیعت کئی و طوائی پدے بان نکلک او ٹنگ پاتے شئی دغا وسیعت یعقوب علیہ السلام کڑو یہود رالل
یعقوب علیہ السلام بدنامو او وصیت کړه په دې محرف توحید دغه باندې یهودیت باندې محرف یهودیت باندې وصیت کړه ده الله وی موای درو ام کنتم شهدا اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیه ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الهك واله آبائك ابراهیم و اسماعیل و اسحاق الها واحدا ونحن له مسلمون بے دروغ وای یعقوب چې وصیت کړو نو په يهودیت نو په اسلام باندې بیا غیر ال وی هدایت دی کړي نو الله وی دروغ وای هدایت د پیغمبر پتا بيداري او د صحابه پتا بيداري کړي اللہ اللہ عرض میں دا کو آغا انبیاء کرام بدی جہت نظم صرف تعالی زین کی دا خبر اقدم چیو کشمکش را روان دے یو طرف تا ولادا نبل طرف تا برادا یو طرف تا دا دوستانے خلق دی چاگئی سرب دوستانہ کے چاگا اولیاء الرحمن دی نبل طرف تا دا برا والا خلق دے چا غی سرب دوستاننی دا غی سرب بائیکاٹوی دا غی سرب مقاطعوی دا غی سرب مفاصلوی دا غی سرب براوی و دا غی سرب بیلتونوی و دا غی سرب شلولوی دا غی سرب جوڑنی دا غی سرب توڑوی دا توڑ والا خلق عمر روانو نو دا پخوانانو دا جوڑ والا خلق عمر روانو یو تیوی اولیاء الرحمن چاگا مؤمنین او د دین اسلام منون کیو پار دور کے بلتے وے آغا چاگا د دین اسلام منون کی نو او قانون اسلام نمنو خصوصا یہود او نسوارا چاگئی د یہودو صرف دعووا چی من تابدار غلامان یو دا حضرت موسیٰ در حقیقت کے آگے کہ خود توحیدو حضرت موسیٰ خود توحید راوڑاو او حضرت موسیٰ لا چھ اللہ کم کتاب ورکڑو ناخل توحیدو قرآن اگورا سورہ توہا ڈک بروتے نو قرآن اگورا سورہ مریم اشارے کئی نو قرآن اگورا عراب ڈک بروتے حضرت موسیٰ خالص توحید راوڑو دا حضرت موسیٰ ملگرو توحید بیانو آئی خود دغوی ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین من دے اسلام غلامان او یا اللہ مرگ رالا پدیرا والے ای خداوے لیکن یہودیانو اگئی اگا محرف اگرزو او اگا دا ودا کولا چھ دا یہودیت چھ دے نو دا برحق دے والان کیا دا اللہ نظام نا اڑو لیو قرآن گوا دے دارنگی نسواراو آغا دین پر خدا کم دین چا حضرت عیسیٰ راڑو او حضرت عیسیٰ کم توحید راڑو آغا پر خدا دا زانے کلا عقیدہ دا تسلیس راو باسلا وی خدایان دری دی کلا عقیدہ چدانو آغا راو باسلا دا کفارے کفارہ عقیدہ پی جنے علماء کرام عقیدہ کفارہ نسواراو عقیدہ وی کلچ آدم غنم او خوڑل نو دا دیو جنا اگا خو مستحق دا دیو چه دل سزای موت ورکڑے شی خوی اللہ چه دے نعوذ باللہ اللہ وی دیر غفور رحیم بادشاہ دے نو آگا وی دا حضرت عیسیٰ پا شکل کے اسمان نراغ دنیا تا او آگا پخپل عدل تزان پانسی کا پخل کو باندے نوی آگا کپارے پخپل ادا کڑا عیاذم باللہ دادی سایانو بنیادی عقائدو کیوا کلیوی ان اللہ والمسیح ابن مریم اللہ جدے نو داہوے آغا عیسیٰ علیہ السلام نے کلیوی دا اللہ زوی دے کلیوی دا اللہ زوی دے مسیح ابن اللہ آغا اسلام چھ اللہ انبیاء کرام لور کڑو نو آغا محرف اگرزو او کم چورتا اللہ اگر دین را لے گلو نو دا یہود بارکیم اللہ رب العزت وی اگورا فبما نقضهم میثاقهم لعناهم
وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به. دای دا حضرت موسیٰ دین آغا پر خودیو، دا حضرت موسیٰ دین دا غین بغاوت اختیار کرو او دا باغیان گرزی دلیو دا حضرت موسیٰ دا دین نا باغیان او دای تحریب کرو پاغ اخپلو احکاماتو کے او دای وادی ماتے کڑوی نو ملعون گرزی دلیو خیانت گردی نو دا نسواراو بارکیم بالخصوص وی ومن اللذین قالوا انا نسوارا اخذنا میثاقهم فنسوا حظا مما ذکروا به. ایوم دین اسلام پر خدا او اغه محرف وګرځو او اغه اغه داوی ماته کړي. رب کریم الله هر یو دور کې ما تاسو ته وی کا د حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام دورو کشمکش د اولیاء الرحمن او د اولیاء الشیطان را روانو جګړې بیا کشمکش د حضرت هود علیہ السلام دور کیوں اولیاء الرحمن لگیاو نو اولیاء الشیطان داغی مقابلہ کولا. بل طرف تا دا حضرت صالح علیہ السلام دورو اغم دا چغا ولیوا عبد اللہ ما لکم من الہ غیرو او دا الوہیت او دا معبودیت دا خواسنا اگا اطاعت پل حکم دے چگوارے بندگی دا اللہ کوئی نو بندگی با تابداری دو حکم کم کوئی احکامات بدیو اللہ من لکی گی نظام بدیو اللہ وی. قرآن کریم بار بار داوئی اسمانی نظام آد پیسلو دے مارا لے گل دے چرت رب کریم وی للہ الامر اختیار دا اللہ دے دا آغا امور تشریعیہ او دا آغا امور تکوینیہ اختیار دا اللہ دے. نو چرت رب کریم ہوئی اختیار گورے صرف او صرف دے یکیو اللہ دے. لا لہ الحکم چرت ہوئی ان الحکم الا للہ پیسلی چیدی نو دا بس صرف پاسمانی نظام باندی وی اسمانی نظام باندی وی پا بل نظام با پیسلی نہیں. چرت رب کریم ہوئی افغیر اللہ ابتغی حکما وهو الذی انزل الیکم الکتاب مفصلا. زدر لبل کم زائنا حاکم راولم حاکم در لکم زائنا اگورم چرتا تالاشکم اللہ خطاست کتاب دا پیسلو تفصیل سرارا لے گلے دے. چرتا رب کریم ہوئی ومن لم یحکم بما انزل اللہ فاولائکا هم الکافرون بے عذرہ ہس قسم زور پی نشتا عذر پی نشتا دے اقرا او دے بیام پہ صلا اسمانی کتاب لنوڑی او دے زی کل کچروتا دے کل زی چھ کمزائی کی خواخدا چھ پیسی ورطا ملاوی گینو کہ جرگدانو آغی تتابدار کہ کچرائی دا نو آغی تتابدار او چھ کمزائی کی پیسی نشتا کمزائی کی دد مفاد نشتا نو دے بیا التجدے نو اسلام کو ولی نی نو دے غیل نزی. اللہ وی فمن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. کافر دی ظالم دی فاسقان دی دا کشمکش را روانو انبیاء کرام بچغی والے او دا چغب انبیاء کرام والا اعبد اللہ پا دی چغا کی اجتنابو دا طواغوتنا زکا ہر پیغمبر چے اللہ را لے گلے و ناغبوے. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. طاغوت چی دے تواغیت چی دی ہر آغس چی دا اللہ دا مقابلہ کرا گئے دا آغا عبادت کشو مقابلہ دا اللہ کی ہر آغسو چی آغا خپل زان طاغوت اگرزو خپل قانون جوڑ کا پا مقابلہ دا قانون دا اللہ کی نو آغا طاغوت تے کم او آغا زان رب اگرزو پیرعون چلے نو آغا زان رب گرزو لے ویزر رب ما ولے زمان نظام بمن لے کی گی نمرود زان رب گرزو لے ویزر ربم
زمان نظام بمن لکیگی حضرت ابراہیم د نمرود دربار کو درے دوے طرف نے ستا نظام بن من لکیگی او حضرت ماشاءاللہ موسیٰ ادرے دو دربان د فرعون کے وے طرف نے رب چلے نو آغا دے چمنگ ٹول پیدا کریو نظام بدا گئی دا اللہ خودل چه گوریات ساتی دا طور طریقی گوری ما انبیاء دا ظالمان بادشاہانو پا دربارونو کے ادرولیو اغی بلا خوف لومت لائمن پروانو کڑی او اغی دا قانون مسئلہ کڑی وا عبد اللہ وجتنی بطواغوت او دا قانون دا پارا اغی بادشاہانو تولاڑو دا چا توحید کی او قانون کی خز خلاف وا لکو گورا حضرت نوح علیہ السلام تھا دچا ماشاءاللہ دچا چدا خز خلاف وا لکو گورا حضرت لوط علیہ السلام تھا دچا بچے خلاف تے گورا حضرت نوح تھا دا با ہر سرازی دا کش مکش برازی کور نہ بشورو کی گی دچا با پلار خلافی دا چابا پلار خلافی اگورا حضرت ابراہیم تا دا غپلار خلاف تے او آغا دا غپلار مخیطا دا اللہ دا نظام مسئلہ و دا قانون دارنگے دا اللہ دا توحید و دا یوالی مسئلہ گئی او دا دین اسلام مسئلہ گئی دا اللہ دا یوالی مسئلہ گئی بلا خوف لومت لائمن دا چابا تر خلافی اگورا ابو لہب تا دا پیغمبر خلافو دا چابا قوم خلافی لکا اگورا حضرت شعیب وی لولا رہتک لرجمناکا کستا خبر نوے ستا خاندان نوے ستا دا کمبا نوے ستا دا سوسائٹی کے دا خپل خپلوان دا مشرانو کشرانو دا رشتہ دار دے نوے منگ با ترجم کڑوے او منگ با تا سرد دادا کڑیو وقال للذین کفروا لرسلهم لنخرجنکم من ارضنا او لتعودن فی ملتنا ہر پیغمبر تا خپل قوم کافرو ویلی دی منگ بدیو باسو یا بزمنگ ملت لرازے زمنگ نظام لبرازے زمنگ دا کفری نظام دا طاغوت بمانے او پیغمبر پاک بوینا لا الہ الا اللہ دا دا ہر وقت دا پیغمبر چغوا او آوازو دا خبر راتلا اللہ اخیر کے سید الانبیاء محمد عربی راو لے گا آغا دا شیطان حربی چلا دم دا وقت نا بلکہ دا غینم بخوانا دا حرامی توب حربی اغا شروع کڑوے اغا تمام حربی دا حرامی توب سر تور سے دے نو بل طرف تا اللہ دین اسلام سر تور سو او اعلانیو کو کہ دین اسلام اخیری جوند محمد عربی کے اخیری رضو دا محمد عربی کے اعلان راگے الیوم اکملتو لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا دا نظام راگے دا غارا میتوبونا دا شیطان چاگا کم ڈالا پیدا کولا دا اولیاء الشیطان دا ریا کردوتنا اغسر تورا سیدل نور چه سمرا رازی دا بتقراری نور چه سمرا رازی دا بتقراری نوی سم نکی دا سی سوک نشی خولے چیارا دا سزا مخ کے چوا نو آغا نو ورکڑے شویو دا دیزائی کے ورکڑے شوا نا ہر با ہر قانون چه دا غیر اللہ روخ کلے شوی دے تاریخ نسوک ندی خبر گینیو گورا چه سٹیم آغا ٹیم کم قوانین جوڑ شوی دی تاریخ او گورا نو آغا قوانین آنن را دوبارہ جوڑو لے کی دا چنگیز خان نظامو او آغا چه دے نو سنسرانیت او سے یہودیت او سے اسلام او سے دخپل خواہشات مطابق را جمع کرل بس زما استادام لگیا دی سمع قولین گرزی دلی چا پل سفر آغستا نو دا پل سفر آغا بقرات تی سقرات تی راغستے وا آغا اپلاتون دی راغستے وا استاد سے پل سفر اللہ جدید پل سفر چلا دا انتہائی نا کے صدا آغا پخوانے چوا آغا انقصوا
هغه انقصوا دا اوسنۍ چې دا ماده پرستی دا چې کوم نه دا د کله د مخلوط نظام نو دا خو عیسایانو راغستو زمانه د جاهلیت کې کله چې کوم نه نو یې د اباحت کلیه چې هر خزا هر چاله روا دا برطانیه بل پاس کو نو دا خو چې کوم نه نو هغه ټیم کې مصدق مجوسی پاس کړو دا بیل او هغه هر زنانه هر چاله جایز دا نو چا د الکانو بیلونه پاس کړو چې الک سره واده کولای شو ترانسجنډر دا غي په زمن کې زما استاد سیاسيان رالل د چنګیز خان اولاد دای رالل نو دا خو سمخ کینو دا خو زمانه د جاهلیت کې لخنیعه پاس کړو هغه بیل پاس کړو او هغه ځان له الکان خو قول او راوستل به او بدپېلی به ور سره کولا تاریخ نسوک نه دی خبر عرض می دا کو آغا طرف تا کرتوتونه چې دی نو هغه رالل او تکمیل تدا غور سیدل او هغه هر کرتوت نو دل طرف تا الله د انبیاء کرامو سردار راو لېږه چې هر پیغمبر نه الله یو وعده غسته وا اخر کې به یو پیغمبر راځي وَإِذْ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن اغه سردار د انبیاء کرام راغه چې الله د انبیاء کرامنا دا غد ایمان دا غد تصدیق دا غد لوزنا اغستیو چې د نصرت او امداد وکوي کچره تاسو ژوند دی او دا پیغمبر راغه هغه وی بالکل هغه پیغمبر راغه سید الانبیاء راغه هغه سید الانبیاء راغه وا اسلام نظام اغام پائے تکمیل طور رسید اليوم اکملت لکم دینکم نن ما ستاسو رز نن دیر از باندې ما ستاسو دین آج دنو کامل او اکمل اگرزو و اتممتو علیکم نعمتی ما پورا کا پتا سباندے پل نعمت لرا ورزیت لکم الاسلام دینا او ما پورا کا خوخمی کا ستاسو دا پارا دین قانون اغد اسلام او زما اعلان داده چه ان الدین عند الله الاسلام قانون چه ده اغد الله خوخ چه ده مرضی چه ده دا الله چه کم مقبول نظام ده نو اغد اسلامی بل بنی داد تمام انبیاء کرام دینو ور زدر تمام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا چاچه دا دین اسلام نا بل نظام بل قانون اگر آواغستا کاد لاڈمی کالے دے کاغد برطانی پر سودا خرافات نظام دے کاغا نظام دا امریکی اگا خوگند نظام دے کاغا نظام اگا دا جرگی دے چا اگا جرگ دا قرآن خلاف تا کاغا دے کاغا ستا دا ملک دا اسملی دا قومی یا ستا دا ملک چکم نے نصوبائی وغیرہ سن نظامون دی ومن یبتغی غیر الاسلام دینا چاچے د دین اسلام نا بل قانون بل دین اغا تالاش کو رب کائنات و ایمات ند مقبول دا خو آغا دینو چه دا آدم لما ورکڑو دین اسلام آغاو چه حضرت نوح لما ورکڑو دین اسلام آغاو چه صالح حود او تمام انبیاء کرام لما ورکڑو دا آغا دینو دا دین ماتا بل محبوب دین نشتا دے کا خلق جوڑی کا آغا چه دنو بادشاہان جوڑی کا عوامی جوڑی کا اکثریت جوڑی زد دیتا بینیم زوام اسلام لراشا کتوائی اکثریت پسیزا نو اللہ وی ولا تطع اکثر من فی الارض یضلوکا عن سبیل اللہ چرطلال نشے اکثریت پسے ورنہ گمراہ بدی کی د دین اسلام او د نظام نا چرتا اکثریت پسلار نشے چرتا د چا پراپیگنڈا او میڈیا دا غی شور او غوغانا متاثرہ نشے دین اسلام بہترین دین دے دا کشمکش را روانو اللہ پدغ آڑ کے چه دین اسلام مانا سمیہ شہید شوا چه اولا شہید واد اسلام او آغا دو ٹکڑے
حضرت یاسر شهید کړی شو بلال په شګو باندې اچول شوی دی او هغه سزا ورکول کیږي نو حضرت زنیرا یا زنیرا هغه دومره وهل کیږي چې دا غي نظر زی وړاندېږي او حضرت خبیب چې دی نو په دغه آړ کې د دغه اسلام منلو باندې حضرت خبیب هغه وجني او دا غملګری وجني شهداء احد هغه په دی باندې راځي چې دین اسلام هغه منلو او دا دین اسلام دی باندې بخپل ویني تو یو او هغه بدر جنگونه هغه د دین اسلام په خاطر کیږي هغه د تبوک غزاګانې هغه د حنین جنگونه دا په دین اسلام باندې چې او طرف دا هغه صحابه ولاړو چې دا غیباره کې رب کریم وي آمینو کما آمن الناس دا د ایمان معیار دی بعض خلک صحابه باندې لکه ستاسو په دې ملک کې زما په دې ملک کې مرزا جهنمی زنديق ملحد هغه مرزا جهنمی هغه لګیا دی صحابه پسې بکواس کوي ابو بکر پسې چوک کې کنزل شروع شو او په چوکونو کې کنزل دارنګې د ایران کتابونه د خمینی علیه لعین الله الف مرتين دا کتابونه تقسیمیږي او مرزا جهنمی ملحد زنديق هغه چې ده نو هغه لګیا دی او صحابه پسې کنزل کوي الانکه هغه صحابه ماشاءالله اخو هغه صحابه آمنو آمینو کما آمن الناس رب کریم وی ایمان راړی د دې صحابه غونته کې د دې ایمان معیار ستاسو د ایمان دی چرته رب کریم وی فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا خلق خوبوي چې کونو هودن او نصارا تهتدو يهوديان شي هدايت ببيا بومي خلق خوبوي نصارا عيسایان شي هدايت ببيا بومي لیکن یاد ساتي ز الله وما فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا کدي خلقو د صحابه غنت کی ایمان راړو نو ایمان بیا به هدايت بیا بومي دا معیار دے آغا صحابہ ماشاءاللہ چه رب کریم وی اللہ یحبهم اللہ دا دی صحابہ سرد منا کئی یحبونہو دا دی صحابہ منا چدا آدھا اللہ سردا یحبهم ویحبون اذلت علی المؤمنین ترسناک دی پا مومنانو باندے عزت علی الکافرین سختی پا کافرو باندے چرتا رب کریم وی ولا یخافون لومتا لائبن دملامتگر دملامت پروان کئی ما ہوتا خوچ غم و خادی کو کنا سوا ہوا خلق بسوئی دا خبرم ته تورې لکه خلق با سوي سړی بوډا شي واده نه کو میخه نشته خلق به سوي سړی بوډا شي واده نه کو کاله نشته خلق به سوي سړی بوډا شي خزم غریبه چې کم دنو پارمانونو مړه شي واده نشته خلق به سوي وای خالتا کے کوس اور بل کے گڑی گنا نکری زنوڑو اندوان کی گنا خلق بسوئی خلق بسوئی خلق بسوئی یار جی اس غم کے راتا خپتا دا چه دا دی گنا و سلوی اختی و کلیزی دا دی اندوان و رسمون دی نشتے خو خلق با سوئی یار جی کو آدھا کے گڑا نشم خلق بسوئی خلق بسوئی دا اصل بی دینی دا اصل بی دینی دا صحابہ کے دانوا صحابہ کرام ہوئے بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی العسر والیسر والمنشت والمکرہ وعلى ألا ننازع الأمر أهله وعلى ألا نخاف في الله لومة لائم من در رسول اللہ سر بیعت کردے بس اغا بیعت
که زمنګ زړه مني اوم با کار کو، که زمنګ زړه نه مني اوم با هغه کار کو، که سخت وي که نرم وي، هر حال کې به موږ غلامان د رسول الله یو. موږ بیعت کړی دی، حکومتونو سره مو کار نشته، حکومت والا د خپل کار کوي چې تر څو کفر بواح نه کړي. موږ د دې نه حکومت نه غواړو، دا غریبان سیریږي، منگ تی نغواړو. خو ګوره یو خبره ده، منگ دام د پیغمبر سره بیعت کړه ده چې کله حکمران بی دینه شو نو منگ به داغه خلاف لګیایو، کاغه بادشاوی او کاغه امیوی هر څه چې وي، خو منگ به بیا په دې بیعت کړه ده چې منگ د اچا د یارې پروا نه کوو، منگ نه یریږو د چانه. او په دې کې بیا ماشاءالله عمر چو نو عمر نمایاو، عمر نمایاو پروان کولا، عمرو پروان کولا. اغتا پیغمبر پاک وی قرن من حدید لا تأخذوه فی اللہ لومت لائم. دا خوی دا اس پنخ کر دے د ملامتګر د ملامت پروام د سره نه کوي. عمرو صحابه ټول دغه شانو. الله اکبر. آغا صحابه پسې کنزل شروع شو. آغا صحابه چې رب کریم وی کاتبه فی قلوبهم الایمان، د دې زړه کې ما ایمان دنه لیکل دی. آغا صحابه حبب الیکم الایمان وزینه فی قلوبکم وکره الیکم الکفر والفسوق والعصیان. بار کے عرض میں دا کہو اللہ آغا صحابہ راتلل او آغا پیغمبر پاک سره ادریدل. آغا صحابہ اولیاء الرحمن یو طرف تا د پیغمبر پاک سره ادریگی او بل طرف تا اللہ کعب ابن اشرف تے، بل طرف تا ابو رافع دے، بل طرف تا مشرکین مکہ دی، یہود دی، نسوارا دی، اولیاء الشیطان او دا اولیاء الرحمن کشمکش التام شروع دے. دین اسلام پائے تکمیل تا رسید، کشمکش شروع دے. راتلا دا غشان تے ائمہ کرام رالل اغی مقابلے اکڑے. د امام ابو حنیفہ جنازہ د جیل اوزی خو مقابلہ نپری دی. امام احمد ابن حنبل 28 میاشتے مسلسل کوڑی خوری، لیکن حکومت د معتزلہ دے. خو امام احمد ابن حنبل پروانہ کئی اولاد دے پخپل موقف باندے. امام شافعی اغه پسې ما شومان کړل او اغه باندې تهمتونه ولګول او تھانی ور پسې غول، لیکن امام شافعی پروا نه کوي او اغه خپل موقف باندې ولاړ دی. امام مالک رحم الله 15 کالا چې په جمعات کې بدعات شروع شو، ظلم شروع شو، موزله ناراضي، لیکن اغه خپل موقف باندې کلک ولاړ دی. او دا کلک ولاړ دا د ائمه کرامو اناجو. راتلا شیخ الاسلام الله پیدا کړ او هغه د مناطقو مقابله وکړه، د جعلی صوفیاو مقابله وکړه. دا جعلی صوفیا دا هغه ټیم ډیر شو، دا اوس چې د دنیا دا تعویذونو کې تا دوکه کوي، دا په کوډو دي دوکه کوي، دا د هندوانو شاګردان دي. ګوره ښه تاسو ته پته هندوانو شاګردان دي. دا سحر دیله توغان ورکه دا دی وای کم ځای زده کړی دی، دا کوزې ګرځول دا هندوانو نه زده کړي دي او دا پاغي پیسې راټولوي. دا صوفیا دا هغه ټیم کې ډېر زیات جاهل صوفیا. امام ابن تیمیہ رحمه الله د هر قسمه فتنه مقابله وکړه. یو فتنه هغه ټیم کې دا وه وحدت الادیان، چې ویره دینونه ټول یو دي، عیسائیت یو دی. لازمه او ستا په ملک کې چې نن هغه تقریرونه کېږي. وزیر اعظم هاوس کې چې مولا ولاړ دی وایي ما او یهودی او نصرانی او سکھ او هندو وایي دا ټول یو یو. اورېدلی مو د تقریر دا ټول یو چې خدا یو نو دا برطانیې سره جنگ سره کېده، دا سله د نبی علیہ السلام د یهودو سره کشمکشو، خو یو به بیا کنه نه چرته چې کم دی نو موږ له د اچار بوتلې نه دي پکار.
هغه د دې مقابله وکړه راتله خبره او دلته پاک وهن تراله هغه پاک وهن ته چې کومه خبره رااله پاک وهن کې د انګريز مقابله اکابرین دیوبند وکړه دارنګه د شرک بدعت دا ټول مقابله وشوي زما عزتمندو ننم یو دور دی خلق وی حالات خراب دی ہر ٹیم حالات خراب وی حالات سازگار گرزو پا دین اسلام باندے من تا حکم دے چی دا دین اسلام صدا بلند کا مولیانو توام خپلورونو تا دا دین اسلام مطالعہ کئی صفا سترا اعلان کئی قسم پا اللہ چی یہودیت مکورونو تراو رسید نصرانیت مکورونو تراو رسید ہندو مت مکورونو تراو رسید او سکھ مذہب اگر تسلیم کرے شو دا سکھ مذہب خلاف شاہ اسماعیل شہید دا آغا ہندوستان نرازی او بدی طول دنیا کے چکر لگئی او گرزی استاد علاقے او زمان علاقے پدی کے آغا مقابلے کے او بالآخر شہید کی گی نند سکھ سر سمجھوتے شورو شوے کچری منگا پا دی ٹیم کی غلی شو او منگ پا دی ٹیم کے خلوتا لگام واچو نو سبا دا قیامت پر زمن پا خلو کے دا جہنم اغواگ پرتیوی الجما بلجام من نار سبا با آگئی بلا خوف لومت لائم کسوک پردیخ پلیگی کخپل خپلیگی او کسوک پردیکیگی او کسوک جوڑ لرازی او کسوک توڑ لرازی یو دا اللہ دا دین آواز اولگوئی ہر بوت مات کئی او ہر بوتا خیر آباد اوائے لری کئی او دا بوتان علب دا دین اسلام صدا بلندیگی مرگ بمو بینے ٹھے نرازی لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا او کمو دا حق پٹ کو سبا دا اللہ دربار کے با ملامت یو عوام و توام دا سیاسی پارٹی بوتان مات کئی ستاسو دے پر رب کعبہ قسمی پا دے خانہ کعبہ کے پا دے خانہ خدا کے چدا دا اللہ کور دے پا دے کے دے ستاسو پر رب کائنات قسمی عہد داو کئی چھ زد سیاسی لیڈران و غلام نیم زمالا اللہ پیغمبر را کردے دے مالا اللہ قرآن را کردے دے او اگا قرآن زما دے قسم پا اللہ دا سیاسیان ہر یو لیڈر سیاسی دا پا یو یہودو پا نسوارا باندے خرستے او دے دا غی غلامی کئی ما او تا تا صرف بوتانے راتا جوڑ کری دے او دوکا کئی مو سباب در سر ایمان نہیں دا قرآن ما او تالا اللہ نظام را کرو دا صرف دا ختمونو کتاب نو دا صرف دا برکتونو کتاب نو دا صرف دا الماری دا کی خودو کتاب نو دا نظام و نظام اللہ رب العزت تے ما او تعالی صحیح ایمان نصیب کی گینے دے ایمان چوران او دے ایمان ڈاکوان اگر پا ہر یو زائے کے ناستے گلشن کے بربادی کے لیے ایک الو کافی تھا انجام گلستہ کیا ہوگا ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے یا ایوہ الناس یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم یہود علام دعوت تے نسوارا اولا او یا اہل کتابو تاستا زمان پیغمبر راغل دے یہودیت دے کپر دے نہ چلی گی نصرانیت دے کپر دے نہ چلی گی راشی راشی اگا خدا نا دیر پٹکل دا اخلاق کریمانہ پلیاز اگی در تاو نکے چھ پیدا پکی نوا او چھ کم دا پیدیو نو آگے دا تا پڑانگ تو کلی بیان کری دی نو کتاب راغل دے چھ کامل رنا دا والنور اللذی انزلنا دا ہدایت کئی آگا چاہتا چچا کے انابت وی دا درست لارو تیرون راو باسی رنا تا او دا کلکی او ہلار خی سرات مستقیم تا آگا دا قرآن دے بل نشکے دے او بلا یو خبرکوم دیر خلق لگیا دے او آگئی دا قرآن نا خلق متنفر کئی سیکولرزم دیر لگیا دے آگئی احادیثوں کی شکوک و شبہات پیدا کئی او خرب پیس نہ پوئی گئی پا بخاری میں اعتراض دے او دا دوخ پو خرا پوشوئی تد سرن بیت سوچا خر امی او آبا پا بخاری اعتراضات شروع کی
دا د یهودو یو سازشو یو قرآن مشکوک کئی احادیث مشکوک کئی او بل فقه مشکوک کئی پا فقه بدر لے اعتراضو نکئی دا ایس نبنی خبر شین کو تک او نب اجتحاد اصولی نب ورسر سشئی ایس بامنی لفظی ترجمه بولا نورزی خو په امام ابو حنیفه به اعتراضونه کوي خبردار ګوره دا ټول سازشونه دي راځي چې درته وښیم چې کوم کتابونه یهودو لیکلي دي او هغوی کوم خپل پروټوکولز دي هغه پروټوکولز وګورئ دا د هغوی سازشونه او نن تانه په دې ډاکو باندې ایمان وړي الله دې زموږ د ایمان حفاظت وکړي د ایمان غله ډېر شوي دي الله دې دا ماشومان لوی خیرونه دی لور کی اساتذه دی الله خوشحاله کی اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر